په خبر کې شوی یو غونډه کې د طبي ماهرانو وینا وه. خیبر پښتونخوا کې د سینې یا د بریسټ کینسر ناروغي په هکله ښځو کې آګاهي کمی او د شرم او پردې د وجې د زنانه ډاکټر له علاج له نه تللو د وجې اکثر ډېر ناوخته د دې مرض تشخیص کیږي. په خبر کې یو شخصي هسپتال کې کارکوونکی ډاکټر حاج راوی پښتنو ښځو کې دا مرض ډېر زیات شوی دی او د دې وجوهات باندې لا تحقیق روان دی، خو د دې علامات نه آګاهي ضروري ده. شروع کې درد او څه قسمه غوټه محسوس کیدل اکثر د دې لومبي علامات وي، خو اکثر ښځو ته دا معلومات نه وي چې دا معاینه به څنګه کوي او نه ډاکټر له ځي. خو چې کله دوی د ښځو ناروغو علاج کوونکي ډاکټر یا ګاینکالوجست له څه بل مرض علاج لپاره لاړ شي، نو د کینسر تشخیص یې وشي. زیات تر پور کې ټایم هم نه وبل دا دي چې هغه بریسټ چې کوم سرجن نه تر بریسټ سرجن زیات کې نه فیمیل چې کوم خزه ډاکټرانی دی هغه کمی دي، هغه دې یره نم اکثر چې کوم دی هغه سرجن طرف ته زی دای نه والا تراشي. خو دا دې راخه خبره چې هغه دای نه طرف تم راځي، نو موږ به دا او چې کوم طرف نه انویسټیګیشن وته او ټیسټونه وته او مزید موږ هغه بیا رفر کو فیمیل، لکه څنګه زمونږ پښتنو کې لکه هغه لک شرمیږي ویل نشي، نو هغه موږ پوره وته یو سیشن ول په چې لگا لاس سیس داسې داسې کې دي چې اونډه مکا دا کینسر طرف ته ځلې شي. یو بل طبي ماهر ډاکټر کائنات نذیر هم وایي آگاهي سره دا فرق راتلی شي چې کومې ښځې د دې مرض بالکل آخري مرحلې کې علاج لرا شي، که په وخت د هغوی معاینه او تشخیص وشي نو د ډېر تکلیف نه بچ کیدای شي او علاج یې کیدای شي. چې څنګه که زموږ ښځو ته که پسینې کې څه قسم غوټه محسوسیږي یا نیپل نه څه قسم غم اوبه راوځي نو راوځي یا وینه راوځي یا هغه ته په خپل طرفونو کې څه قسم هم غوټه محسوسیږي، نو هغه د دې نه دا دغه نه کوي چې دا به ټیک شي او دی به خپل څه مسله بنی. تاسو ضرور ضرور خپل ډاکټر ته ورځئ، خپل الټراساؤنډ کوئ په ټایم باندې، ټی وی معاینه چې تاسو وشي تاسو ډاکټر تاسو وګوري خپل معاینه وکړي، ځکه چې زموږ بریسټ کینسر نن سبا دومره زیات شوی دی او دا زموږ پښتنو ښځو خپل شرم او د لحاظ د وجې کم سټیج 1 او سټیج 2 کینسر یې هغه خپل پټولو د لاسه سټیج 3 او سټیج 4 ته ورسي، چې کم سیز ډېر اساني شر دغه علاج کېدای شي هغه دوی هغه لیول ته ورسي چې بیا هغه لا علاج شي. خبر پښتونخوا کې د کینسر مریضانو شمیره خو نه ده معلوم، خو د بریسټ کینسر آگاهي اداره پینک ریبن وایي ټول ملک کې 40,000 زنانه هر کال د دې مرض د لاسه مري او پاکستان کې هر اته ښځو کې یو ته دا مرض کې دو خطر موجود دی. دغه طبي ماهرانه وایي ضروري نه ده هر علامت د کینسر علامت وي، خو معاینه او ټیسټونه د دې مرض په وخت تشخیص کولو کې مدد کولی شي او علاج په وخت شروع کیدای شي. کیمرامین هاشم علی سره سعدیه قاسم شاه، وی او ای ډیوا، پېښور.